ټول باغ دا ستا په حسن او زما په مینه رنګ شو ټول باغ دا ستا په حسن او زما په وینه رنګ شو رقیب یې سرو لمبو کې غورځوي دومره ترې تنګ شو زه وایم دا دنیا دې یوه وفا شي بله مینه زه وایم دا دنیا دې یوه وفا شي بله مینه د ده په زړه کې غلا ده ځکه ما سره په جنګ شو د پروګرام په دې برخه کې د ښاغلي مطیع قاضیخیل څخه هیله کوو چې راشي او خپله وینا موږ او تاسو ته وړاندې کړي ځان به ویښ کړو هرې خواته رقیبان دي یو په بل مو سره وژني وایي خپل یو دښمنان دي ډېرو درنو مشرانو او ګرانو کشرانو اجازه راکړئ د دې پرتمینې ورځې په ویاړ تاسو ټولو د پښتنو ټولنیز ولسولیز ګوند غړو ته د زړه د کومې مبارکي او تودې هیلې څرګندې کړم دا سیاه په زړه کې د دنګو لوړو غرونو او سردرو وطن د پښتنو ټاټوبی پښتونخوا ده پښتونخوا لرغونی پتمن تاریخ لري د دې برمن تاریخ په اوږدو کې حماسې زیږولي او هر غلیم یې د غیرت په چغه د پښو اچولی دی د پښتونخوا په غرونو کې د پښتون ولس د پت میړانې ننګ غیرت میلمه پالنې او یلغرګلو ته د ماتې ورکولو تاریخي ویاړونه خوندي دي که د یوې خوا د پښتنو دا ملي مبارزې د تورې د شرنګ سره یو ځای وي نو د بلې خوا یې د کلتوري جنګ په ډګر کې هم رقیب ته ځان ښودلی دی که خوشحال بابا میرویس نیکه احمدشاه بابا او غازي امان الله د غلیم په مخ کې له تیکې توره رایستله نو خپلو غیرتي زامنو ته یې په کتاب شعر ادب او تاریخ کې د غیرت او ځان پیژندنې سبق هم پرېښودلی دی د نازوانه نازک خیالي او د قهرمانې پیغلې ملالۍ د غیرت چیغه د میوند په جګړه کې چې زړه راښکونکی غږ دی خال به د یار د وینو کښېدم چې شین کې باغ کې ګل ګلاب وشرموینه لنډه دا چې که چېرته غرونو خبرې کولای شوای نو موږ ته به یې د ډېرو نورو پښتنو نارینهو او ښځو اتلانو حلونه ویلي وی ځکه د پښتنو په هیواد کې ډېرې تړې او د غرونو سلسلې د اسرارونه ډکې دي شاعرانه او احساساتي خاصیت لري د تیرو وختونو او زرګونو کلونو د پیښو شاهدي کولای شي لکه د میوند د خیبر مشهوره دره د سلیمان د غرونو سلسلې او نور چې په زړه کې د یرغلګرو د بې شماره لښکرو په مقابل کې د پښتنو د میړانې یادونه پراته دي همدارنګه غلیم هم هیڅکله راستړلی نه دی درېدلی او زموږ د ولس د ځپلو دپاره یې د هر سړي او تودې وسلې څخه کار اخیستی دی او اخلي که د یوې خوا زموږ د ولس سپېڅلې وینې د خونړیو جګړو په ډګر کې تل توی شوي دي او تویېږي د بلې خوا مو په ژبه کلتور او ثقافت دښمن پر رڼو سترګو تعرض هم کړی دی لکه د 19مې پېړۍ په نمایي کې زه هم د عمرزي صاحب خبرو ته یو څه راځم لکه د 19مې پېړۍ په نمایي کې کله چې انګریزانو د سند وادي او د پنجاب خاوره د خپلې پوځي ادارې سره وتړله نو د یو ټینګې سرحدي پولې په لټه کې شول چې د هند شتمنه خاوره د خپلو نږدو او لیرو دښمنانو د سترګو نه په ازاده او ډاډه زړه وخوري او کله چې د هند د نیمې وچې په نیولو سره بریالي شول نو بیا په دې فکر کې شول چې خپله سرحدي پوله د 3 شکلو څخه وټاکي اول د اباسین د رود خالي مجرا دوم د سلیمان او د قیصر د غرونو د لمنې کرښې دریم د افغانستان په زړه کې مصنوعي کرښه یعنې هندوکش نو هماغه و چې په 1880 کال کې کله چې انګلیس د امیر عبدالرحمن خان حکومت ومانه په دې وخت کې امیر عبدالرحمن خان د 2 تیرو کوونکو قوتونو یعنې روس او انګریزانو ترمنځ ګیر و او کله چې په کال 1815 کې امیر عبدالرحمن خان د وایسري هند په بلنه هند ته وغوښتل شو نو روس د افغانستان په سرحدي سیمه پنجده باندې حمله وکړه او هغه یې ونیوله مخکې د دې نه چې د ډیورن معاهده رامنځته شي انګریزانو د هیواد سیاسي وضع په خپله نفع داسې متشنجه کړې وه چې خلکو ته یې ښودل چې ګویا انګریزان د افغانانو کې د سوله راوستلې او د خیرخوا او طرفدار دي په دغه وخت کې یو انګریز و چې د برطانوي هند د استعماري دستګاه د نورو کارکوونکو څخه یې توپیر نه درلوده دا مکار پیرنګ مارتیمر ډیورن نومیده او دا اساسه وظیفه هغه ته وسپارل شوه چې امیر عبدالرحمن خان په زور او تهدید مجبور کړي چې لاسلیک وکړي چې د هیواد د خاورې زیاته برخه په برطانوي امپراتوري کې ورګډه شي نو همدا و چې انګریزانو د بعضې وطن پلورونکو افغاني انګریزي مزدرانو او په رشوت یو څو جعلي خطونه
د سند یا قبالې په شکل واخیستل او هغه خطونه یې د سوات باجوړ بونیر او نورو خلکو د کورونو د اتحاد سند په نامه ډیورند ته ورکړه چې په کابل کې امیر ته پیش کړي. نو کله چې ډیورند د خپلو شپږو افسرانو 443 مالونو او 340 نفرو د خیبر د لارې افغانستان ته داخل شو او اوله شپه یې د چلستون په باغ کې وکړه او په سبا د خصوصي هیئت په شکل د امیر عبدالرحمن خان په وړاندې کښېناستل. د دې هیئت او امیر ترمنځ خبرو تقریبا 40 ورځې دوام وکړ په داسې حال کې چې د انګریزانو پوځي لښکرې د تیارسۍ په حال کې لکه مخکې چې عمرزي صاحب ویل په سرحد کې ولاړې وې. وروسته د ډېرو خبرو اترو نه مار تیمور ډیورن امیر عبدالرحمن خان ته د دوه پیشنهادونه وړاندې کړل. اول د معاهدې لاسلیک چې د طرفیانو ترمنځ دښمني به په دوستۍ بدله شي او دومه ده چې یا به د طرفیانو ترمنځ سخته جګړه پیښه شي. درېیمه لار نه وه، دلته و چې امیر دوست محمد خان د سخت امتحان په مخ د سخت امتحان په وړاندې ودرېده او دې ته مجبور شو چې بدون د خپلو خلکو د رای او حتی بدون د خپلو نږدې مامورینو د مشورې نه دا لاسلیک وکړي. او حتی ځینې تاریخ لیکونکي داسې وایي کله چې امیر عبدالرحمن خان په دې دستخط باندې خپل دستخط یې کاوه نو د سترګو نه یې وښکته شاوې ویل چې زه دې لاسلیک ته د روسیې تزار دولت او انګریز پیرنګي مجبور کړم. نو ډیورن دغه ورسپارل شوې وظیفه په ډېر تکلیف سرته ورسوله او دلته د خیبر په غرونو کې په حقیقت کې د ملت په ژوندۍ تنه په 1993 کې د ډیورن کرښه د چړې په شان راوښکل شوه چې د هند برطانوي حکومت به د دې کرښې نه د افغانستان په لور او افغانستان د دې کرښې نه د هندوستان په لور او هم به په سوات باجوړ بونیر چترال کې مداخلت نه کوي او وزیرستان او د وړو علاقو سره به هم تعلق نه ساتي. نو دا کرښه د افغانستان او برطانوي هند سرحدونه د افغانستان او برطانوي هند سرحد ونومول شوه. وروسته د هغې د ډیورن د نوي اسارت کوونکې موافقې سره د خیبر د لارې نه تېره شوه. سمدستي د انګلیسي توپونو ډزې د خیبر د غرونو لمنې څیرې او ولړزولې. د خیبر په سرونو کې د سختو جګړو غږونه ختل او په ازادۍ میینو پښتنو د ډیورن اجباري موافقې ته په ملي قیامونو ځوابونه ورکول او د پښتنو ملي پاڅونونه د دې خبرې ثبوت و چې پښتنو د ډیورن کرښه په عمل کې نه ده منلې او کوم قانوني حیثیت یې نه درلوده. پښتانه متل کوي هر څه د ځان نظر او ځان د پت نظر، یعنی پتپالل په پښتو د پښتنو خاصه ده. له دې کبله موږ یو ځل بیا نړیوالو ته په ډاګه خپل غږ رسوو چې د ډیورن تش په نامه کرښه لکه څنګه چې پخوا هم نه وه منل شوې او کوم قانوني حیثیت یې نه درلوده اوس هم نه منل کېږي او پس دې نه به هم ونه منل شي او هېڅ قانوني حیثیت به ونه لري. په درناوي